په خوست کې یو ځل بیا نوي لمریز کال ته نږدې د زرغون خوست کلتوري جشن او د نیالګیو د کینولو درې ورځنی ولسي حشر پیل شو. د یاد کلتوري جشن او د نیالګیو د کینولو حشر د پیل لپاره مراسم چې دا ځل د خوست ښار د متون غونډۍ په اوږدو کې د استقلال تپې پاسنۍ برخه کې رابرل شوي وو. د دې ولایت د مرکز او ولسوالیو ګڼو کسانو پکې برخه اخیستې وه. دا ولسي شهرونه چې کوم دي دا د هیواد په سطحه په ځانګړي ډول د لوی پکتیا یو بهترین دود او دستور ده چې په دې کې نن خوست زرغون خوست کومه میله چې د شرالۍ لخوا په لاره اچول شوي په زرګونو نیالګي کینول کېږي او په نورو هیوادوالو هم غږ کوو چې د هیواد د ښکلا لپاره یو نیالګی کینوئ. خوستي فعالان وایي د سپرلي په موسم کې د نیالګیو د کینولو ترڅنګ مهمه دا ده چې مخکې له مخکې د پاللو او ساتلو لپاره تدابیر موجود وي. سوتنه وکړي وخت په تېرېدو سره دې ته په خپل موقع سره اوبه ورکړي تر څومره دغه نیالګي ثمر ته ورسېږي میوې ته ورسېږي او خلک دې نه استفاده وکړي. خوست ښاروالي چې د زرغون خوست مېلې د ترتیب او تنظیم مسؤلیت لري مسؤلین وایي یوازې توی د خوست ښار په غونډیو او نورو عامه ځایونو کې د شاوخوا 100,000 میوهدارو او زینتي نیالګیو د کینولو پروګرام لري.